درد پکې نشته دا جړه به سړی داسې کوي څه پکې نه غواړي دعا به سړی داسې کوي او تا خو هېر کړی یم بیخي مې اوس تپوس نه کوي د یو سړی سره وفا به سړی داسې کوي او یا ورپسې ویم چې او په رښتیا کې الزام لګي نو په ځای به لګي په ما و تا کې الزام لګي نو په ځای به لګي او د ړندو کلی دی دروغ او رښتیا نه ویني څوک دلته په چا کې الزام لګي نو په ځای به لګي په وفادار سړي الزام که لګي بد به کیږي او په بې وفا کې الزام لګي نو په ځای به لګي جنۍ سنګار چې ته کوې نو بیا زموږ د زړونو په تا د غلا کې الزام لګي نو په ځای به لګي مینه مې کړې ده منکر نه یم غازی نادان او دغه په ما کې الزام لګي نو په ځای به لګي ټولو پښتنو ملګرو ته زما دغه شعرونه ډالۍ ملګري د دغه هڅه کوشش وکړي چې دغه پیج او دغه ویډیو شیر کړي او ټول ملګري چې کوم دی راشي زموږ دغه پیج ته د دې نه به تاسو سره موږ نوې خپرونې شعرونه او د نن خبرې چې څومره زمونږ دی دا به انشاءالله د دې ځای نه موږ تاسو سره شریکو زمونږ د ټیک ټاک ویډیوګانې د فیسبوک ټولې به تاسو دلته کتی شي دا زما ریل چې کوم دی پیج دی او ډېره مهرباني ستاسو مننه.